دے کہ با اللہ ذوالجلال عیسیٰ علیہ السلام تا حکم وکړي چې داسې کار دی وسو چې دا خپل مرګري دی کوه تور ته بوزه یو مخلوق یو قسم دی هغه را خوروم چې هغې سره د جنگ د هیڅ چا طاقت نشته دی کوه تور ته بوزه عیسیٰ علیہ السلام به دا مسلمانان بوزي او کوه تور کې به ډېره کړي چې کوه تور کې ډېره کړي نو خدای پاک به یأجوج او مأجوج را خواره کړي دا یو ځای کې بند دي او سکندر ذوالقرنین هغه ورته یو بند والی دی نبی علیہ السلام فرمائی دوی لګیا دي هغه بند کنې باسي هغې کې چې دوی داسې وړه غوندې سوړه پیدا کړي وی یاره بس لږ کارم پکې وکړو سار له به یې که خیر که نه و نو چې سار له راځي نو بیا ورته خدای هغه بند کړي نو چې کله د دې د ماتوالي ورځ را نږدې شي نو چې دوی کله هغې کنستل شروع کړي او لږ پاتې شي نو دوی به ده ووایي چې انشاءالله سار له به یې که نه و انشاءالله به ووایي نو هغه سوړه به خدای بنده نه کړي نو چې سار راشي نو به یې که نه دوی به راخطا شي او دوی به داسې وکړو هم من کل حدب ینسلون هر لوی ډیرې نه او په منډه رواني دوی چې کله راشي په دغه یو دریاب د لوی بحیرې ته وریه په هغې به راشي نو چې په هغې راشي نو هغې کې هغه لومبي خلک به ترې اوبه وڅکي تږي به نو چې اوبه هغه لومبي خلک وڅکي نو لوی دریاب سیند نو چې هغه اخیري خلک پرې راځي نو اوبه به پکې نی نو هغې به هغه نورو ملګرو ته چې هلکه دلته چېرته اوبه تېرې شوي دي ښه ځای لوند دی دومره به دنیای هغې به صاحب شروع کړي د دنیا په دې مخلوق دنیا کې خو به نور څوک نه د عیسی علیه السلام چې کوم مسلمانان دي هغه به هغه پټ کړي باقي به کافر وي هغه خو به مړه شي نو بیا به وایي چې یاره د دنیا هغه د ځمکې والا خلک خو هم تباه کړل دا غوا او میخې او ځنګلي حیوانات هر څه به وخوري ختم به یې کړي راځئ چې اسمان والا خدای سره جنګ شروع نو غشي به بر اسمان ته ولي نو خدای پاک به یې وله د وینې سره را واپس کوي تک سره نو دی به وایي چې هغه اسمان والا فرشتې مونږ مړې کړې ځای چې ګردو که په دې ګوټ مټ کې څوک پاتې شي دغې وخت کې به په کوه تور کې به مسلمانانو بیا ګورې تکلیف راشي د مسلمان ژوند د تکلیف دی داسې تکلیف به راشي چې نبی علیہ السلام فرمایي د سلو اشرفونه به هغوی له یو د هغوی سر بهتري سل اشرفی به ورکوي خو د هغوی یو سر به پیلي خو څوک بیا نه ورکوي وله وی به نه دومره به تکلیف کې وي عیسی علیہ السلام به خدای ته زاري شروع کړي چې خدای دا پس مصیبت په بل لانجه واوړېد خدای دا قوم هلاک کړي نو خدای پاک به د هغوی په دې اولو په دې ترخونو کې دانې راوخېږي ټول به داسې مړه شي لکه یو سړی چې یو ځل به ټول مړه شي چې مړه شي عیسی علیہ السلام ته به خدای وایي چې دشمن دې هلاک شو راځه اوس عیسی علیہ السلام سره د ملګرو چې بار ته راوځي نو ټوله ځمکه به یو لیش ځای به داسې نه چې هغه د یاجوج او ماجوج نه خالي وي هر ځای به ډکي او بوی به ځي خدای دینه به اوس مونږ دې ځمکه کې اوسېږو څنګه الله به یو قسم مارغان را پیدا کړي هغې به یې په خوله کې نیسي او دریاب ته به یې غورځوي دې لوی دریاب ته بیا به خدای باران وکړي باران سره به خدای را ځمکه پاکه کړي د هغې د هغه غشو او لیندو باندې به مسلمانان اور بلی بیا به د عدل و انصاف حکومت شروع شي جناب د عدل و انصاف حکومت چې کله بیا شروع شو د هغې نه پس به بیا ورو مسلمانان کمیږي بیا به کافر زیاتېږي مسلمان به ورو کم شي داسې وخت به راشي جناب چې په مخ د ځمکه به یو کلمې والا سړی هم نه هېڅ څوک کلمه ګو به نه په مخ د ځمکه د خدای نوم به بلکل ختم شي او داسې جون به یو بل سره تیری لکه د دریاب دا خره او خرې چې یو بل سره څنګه جون تیری د ځنګل او د ځمکې دا سپی او سپي یو بل سره کوم جون تیری دقه جون به تیری هېڅ قسمه کلمه د خدای نوم د هغې نام و نشان بني ختم او چې کوم مسلمانان دي نبی علیہ السلام فرمایي یو هوا به خدای راوالوځي هغه هوا چې کوم مسلمان باندې لګي بس دی به مري هغه له به خدای مرګ ورکړي ټوله دنیا به د کافرونو ډکه شي بیا به مال خدای راخور کړي دغې وخت به الله د انور د مغرب نه را مشرق طرف ته راوخېږي نور به رواني مشرق ته مغرب طرف ته به کوزېږي الله ذوالجلال به ورته واپس شه ارجعي من حیث طلعتي چې کوم طرف نه راغلی هم په هغې طرف واپس شه نور به لږ غوندې را واپس شي بیا به ورته الله وي واپس ځه دغه د توبې د بندېدو دروازه ده بعض د هغې نه پس
دا اچا توبه بنا قبلیگی. اوس دا توبه دور دے رونو، توبه اللہ توبہ سے او خدای ته زاری و فریادو کے. باس بیا بد معلوم دیر شی خو ټول با کفر کفری دا خدای نوم باڑو سوک پیجنی نا، اللہ با نا پیجنی. نبی علیہ السلام فرمائی کنا لا تقوم الساعة حتی لا يقال فی الارض اللہ اللہ، تر اغی پورے با قیامت نرازی تر سو پوری جی پدی مقدس مکہ دا اللہ اللہ نوم غشتلی کی گی. دا خدای نوم چی غشتل بن شو فوری با قیامت بیا رازی. خیر خلق بلگ گئی، سوک با دکاندار بای آغا با کپڑا خورکلی پا گاک پہ خرسائی، گاک بناسی لاغانا کپڑا بالی. سوک بلگی خپل حوض با جوڑائی، سوک بلگی خپل سارو لبا گیاگانی ریلی، سوک بلگی نوڑای برالی دی خپل خلیت بے اچائی. دا جمعیر وز بای او دا محرم دا شوری لسم روز بای، دا شوری لسم دا جمعیر وز او دا سار دا منزن پس دا نور خطون مخ کے دا غٹیم کی با اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی کہ شپیلے ہوئی دے شپیلے سر با دا طول خلق و نساگانی والوزی ختم بشی. اگر انسان چے نوڑے خلیتو چتا کردی دا خلیتا بے اونرسی و ثابتی ہو فیجی. اگر انسان چے کپڑے گاک تخورا کردی دا را او بے ننغالی و ثابتی ہوزی. اگر انسان چے اگر خپل حوز لے واو اگر با پہ اگر خپل خطا وان نچی چی ثابتی ہوزی. باس مکمل قیامت چیز تویلی کی گی دا ٹول ساگانی با اوزی پا قبرونو کی چکم خلق دفن دے کہ مسلمانان دی او کہ کافران دی داغی روحون بام لارشی دے اسرافیل علیہ السلام پشپیلے کی بورنن اوزی. داغی وقتنا مکمل روحون ٹول دا اسرافیل پشپیلے تلالل عذاب دا قبر او خوشحالی او ارس بند روحون لالل ختم شو. یو مضبوط گرزار بشورو شی، اسمان با ټول ٹوٹے ٹوٹے بشی ختم، زمکا با دا سے والوزی لکا دا مالوچ چی دا پاغنده دا مالوچو بانده ہوا را چو پتاسو خیالی کنا دا پنبه دا مالوچو پا دے سخت سیده که پا دے ہوا کی تاسو دا خواره واروینه غرون با ختم شی، دا سپومه با ختم شی، نور با ختم شی، ستوری با ختم شی، قیامت تی ستوی لکی گنو اس شی با پاتی دی او باو ارس ختم ٹولر سے با ٹوٹے ٹوٹے دلے وڑی بشی، اس شی با پاتی نشی. بیا با رب العالمین واپس دا مخلوق را جمدی کی دا شام پا زمکا باندے اس چکم دا شام زمکا دا با خدای بیا خورا کی او چی سمر روحونا دا اسرافیل علیہ السلام پا شپیلے کیوی چی دا شپیلے اوہی اگر روحونا بتراشی خپل خپل وجود تبا ننوزی او دا سوا دا خلق دا خپل و قبرون را پاسی ازاهم من الاجداس الى ربهم ینسلون لکا دا باران چی اوشی او سار را پاسی و دا کم بوٹی دا زرغنتیا پا دے ازمکا دا پاس روٹو کی گی دا سے بروٹو کی گی او دا اللہ حساب کتاب تر حشر میدان تا بور مخامخ شی. بیا با دا سر خدای پاک دا دنیا دا دے عمل، دا دنیا دا دے قول و فعل، دا دنیا دا دے مال و دولت دا دے برا سر اللہ حساب کتاب کئی. فحسبتم انما خلقناکم عبسا وانکم الینا لا ترجعون. ستاسو سخیال دے چگنی ما بس پیدا کرے یا خدای پاک فرمائی ما تباڑو دوبارہ ستاسو آڑو پیشی بیاو نشی دا چری نکی گی دمر نظام اللہ پیدا کرے دے مونگ با خدای تبا خامخ کیگو اللہ با مونگ نتپوس کئی سدی ویلی دی او سدی کری دی او سدی گٹلی دی او سدی خرچ کری دی باقیرہ خدای تپوس کئی سا عمل دی کری دی او کدی ندی کری رونو دا لوی مصیبتونا تکالیف او دا لوی ابتلاعات زمون دا مسلمان پسر دی کمی وڑے وڑے نخی دا قیامت خود فوراً راغلی دی لکہ نبی صلی فرمائی نا مور پلار بیزتی بشوروش مور و پلار بسوک خیال نساتی نا فرمانی بشوروشی دا یوانا خشتا کنشتا بلکل خکارا دا مور و دا پلار خیال بنی او دا دوستانو خیال بنی دا دوستانو تعلقات بوی دا مور و پلار بنی نرے جامع بخز واغندی شتا کنشتا خکارا خبری دی سڑی با دا خز و تابیشی شتاو کنشتا خکارا خبری دی فحاشی و بدملی بخورشی اگر فحاشی و بدملی خورده او دا قوم مشران برزیلان بی کم چه نیکان خلق یغیب دا قوم دا مشرون توبه و باسی اغیبوی منگ دا قوم مشره نالی او چه کم رزیلان ساد القوم ارزلهم نا قوم سیادت
او سرداری به د رزیلو او د کمینو او د بدعملو خلکو په لاسونو کې بشي. داسې حالات جوړ دي کوم چې نبی صاحب فرمایي، او په مسلمان دا حالات به ځي او راځي به. خو الله دې موږ هغه مسلمانان جوړ کړي چې کوم دغه حالات ته موږ ټینګ او کلک ولاړ یو. بس ایک نمبر مسلمان، دو نمبر مسلمان نہ، بے غیرت مسلمان نہ، غیرتی مسلمان نے خدای پاک جوړ کړي چې ایمان باندې خپل کلک شو، پیسې باندې خرڅېدونکي مسلمان نه، کلک مسلمان. بهر صورت رونو د عیسی علیه السلام متعلق خبره مې شروع کړې وه او هغه مې درته خلاصه کړه چې عیسی علیه السلام د رب العالمین یو لویه نښه ده. ان مثل عیسی کمثل آدم، آدم علیه السلام بے مور او پلار پیدا، او دی خدای پاک بے پلار نه صرف د مور نه پیدا کړی. یو عظیمه نښه په پیغمبرانو کې یو لوی نشان. او بیا دا عیسی علیه السلام چې وفات شي د نبی علیه السلام سره چې کومه کوټه مبارکه ده د یو قبر دی خالی د هغې کې به دفن کېږي. هم د نبی علیه السلام په شریعت باندې به خپل عمل وکړي.